عقل لم کاروالی پی چرتا در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شلکات ثابتو معاشر زلنها غدا غبی بیوا او دا غسر ملازم و چو بس گنتی دا غسر دا غبی بیوا نو آغا تسنگا پتنے لگی چی رسول اللہ شلکات کردی دی او بیا دیو را پاسی گو چی رسول اللہ شلکات ثابت دی رحمت اللہ وبرکاتہ زماد ابو حسان نے سوال دے چی دا ہوئی چی دا نبی علیہ السلام شلکات دراوی ثابت نہیں دی زماد نے دا سوال دے چی ثبوت حکم شرعی نہیں دے دا ساتا رورا ثبوت حکم شرعی نہیں دے منگ چکم دا تراوی کو دے بانے تا حکم لگا چی دا حرام دی دا منگ بیداد کو دا منگ سکو دے چی تو ثابت نہیں نبی علیہ السلام نے ثبوت مانے سا خبر نخلا سی گی تا دعوی کر دے چی دا بیداد دی نو تے وے وچی سوک دے تو سنت ہوئی نو تو بدا حکم لگا نو زدان دا سوال کو مچ ثبوت حکم شرعی نہیں دے میرے بانی بدا چی تو مالا سوچ دا سی چیزی حرام دے سی چیزی چی منگ پک جاختا ہو او بل زمان دا سوال دے چی صحابہ کرام و عمل تو سنت ویلے شوکن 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 او تا سنت ویل دا بدا او شل رکات تراویت کسوگ سنت ویل دا سڑے مبتدی آدھے دا بدا آتی دے رحمت اللہ وبرکاتہ زما دا ابو حسان نے دا سوال دوبارہ تے دے کو ما چ تو سنت تے سن ثابت ہے کہ جو اللہ دا حدیث نے ثابت تم نے مرفوع حدیث نہ کہ موقوف نہ کہ مقتول نہ بل تو واتر اقسام تو منے کہ نہ منے اول نے حکم لگا ول نے سیدھا سیدھی دا بے دب بھی جسو بھی تو سنت کوئی نہ دا بے دب چ نو بیا جڑا ما تے پوز کو رے جڑا کہ تب وی رے جتنا وی علیہ السلام نے ثابت نہ دی ما در تا چې د ثبوت دا حکم ما در ته ویل ثبوت حکم شرعي نه دی حکم ولګوه چې جایز دی که ناجایز دی که دا حرام دی څه دي نو تا الحمدلله نو زه راځه ومنله چې دا جایز دی صحابه کرامو کړي دي نو آیا د صحابه کرامو عمل د سنت ویلی شي او که نه شي دایمه چې شلکات جایز دي څه دې خیال دی شلکات جایز دي او شلکات بعضې صحابو کړي دي شلکات بعضې ایمو کړي دي او شلکات په دې زمانه کې مې کړي بعضې علما کړي ثابت ندی ما در تا چې د ثبوت دا حکم ما در ته ویل ثبوت حکم شرعي نه دی حکم ولګوه چې جایز دی که ناجایز دی که دا حرام دی څه دي نو تا الحمدلله نو زه راځه ومنله چې دا جایز دی صحابه کرامو کړي دي نو آیا د صحابه کرامو عمل د سنت ویلی شي او که نه شي لکه حضرت علي رضی الله تعالی عنه د صحابه کرامو دا صحابه کرامو عمل ته هم سنت دی مسلم شریف د رحمانیت چاپ جل نمبر دویم کې شراب اور کوڑو مبارک کی خبر راضی حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمائی جلد نبی صلی اللہ علیہ وسلم اربعین و ابو بکر اربعین و عمر ثمانین و کل سنتن و حضرت نبی علیہ السلام و سلویخ کوڑی شراب سزا ورک اللہ دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سلویخ کوڑی سزا ورک اللہ او حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتیا کوڑی سزا اور تو ټول سنت دی یاد تا ته الحمدللہ نن دې دغه ما سره ومن لا زما تا نه بیا دا مطالبه ده او دا د زما مطالبه ده چې تر صحابه کرام عمل دا سنت یو کنه مونږ خو الحمدللہ ور دوای علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المهدین تمسکوا بها و عزوا علیها بالنواجز نبی علیہ السلام فرمایي زما او زما د خلفاء راشدین و سنت لازم و نسی بازار باندې دلتا سے انہیں سے لگا سنگا پغاق بانے اسے سکتا کی گئی وعزو علیہ بن نواجز نو الحمدللہ اول دو بدد لگو دو حکم اوز دیوئے دے جدا ہو جائز دے چی میں نے تپوزو کو چی ثبوت حکم شرعی نہ دے حکم بولا گوانو تا جائز حکم کو رنو مسلمانہ لرنو دعوہ رہے دے دے سڑی پا خبروں کی تضاد دے تلہ اور دا حرام حکم کے ہو چی اس سغش و راٹنگ سنو اس نو منا نجنی صاحب تولے شی جدا حرام دی ما دے تپوز کلے دے جدا تواتر اقسام منی او کنے منی دا تراوی صلی اللہ علیہ وسلم منگتا پا تواتر سرا رسی دلی دی بعد دا سجرا رسی دلی دی کسنگا چی منگتا قرآن دا رسی دلی دی آیا دا قرآن دا سنت بدا ما توخی گنت زید جنا غیر مقلدینو نا زمان مطالبہ دا مالا دی دا قرآن دا سورت فاتحی دا اریو آیات سنت دوخی
چلنج اما دې د ویری دې دې مال د سیو حدیث راوړي چې آی کی دې اتر کا ته نه کراوی دي نو موږ دې نه چلنج دې یو د حدیث راوړي چې آی کی او ته سنت ویل دا بدعت او شلو رکعت تراوی ته کسو سنت ویل دا سره مبتدی عادی دا بدعت دي دا یو مت شل رکعت جایز دي څه دې خیال شل رکعت جایز دي او شل رکعت بعد صحابو کړی دي شل رکعت بعد ایمو کړی دي اصل لکات په دې زمانه کې مچې بازي علماء کې مثال قرآن کی راضی عاملت الناسبه اسی دی ځان ستړی کړی اسی دی عمل کړی چې چرته ته په دې باندې پوهېږي دا سنت نه دي تا ورته سنت دی نه دا ته بدعت کړی دی او کل بدعت ضلاله رحمت الله و برکاته ابو الحسن او استاد علم څخه زما ډیره غټه توقع و لیکن ته اجهل الناس على سطح الارض راوخته له ځکه چې ته وایې که چیرې تا شل رکعت د تراویح د سنتو په نیت کړي نو دا تا چې غلطي کړې ده دا بدعت دی کل بدعت و ضلاله د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه افعالو ته تا گمراهي وویل ولې ظالمه لږ خیال خو وکړه څنګه ته د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه افعالو ته دا د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه هم نه دي دا خو حضرت عمر رضی الله عنه په جماعت سره ثابتې کړې ته هغه حدیث وګوره چې نبی موږ خو مناظره نه سره کو ځکه چې علما اخته وه زموږ دپاره بد کار دی لیکن ته په خپله دې ته سوچ وه چې د نبی علیه السلام وسلام په وخت کې جماعت نه و ابوبکر صدیق په وخت کې هم انفرادي تراویح کېدلې حضرت عمر رضی الله عنه صرف سره را جمع کړله مطلب دا دی چې هغه شل رکعت وي خو صرف سره جمع سوله او ته وایې سن سے مبارک جسا مبارک جسا افرین نور باندې Ha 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 ha